سورة اللهب دا سورة دي دي مشهور نوم سورة اللهب دي أو دغشان سورة المسد دي دا سورة المسد وموي أو دي تا سورة تبة وموي أو دي تا سورة أبي لهب وموي زكت دا أبو لهب تذكرة دا بكي او ديت سورة تبت يدا ابي لهب ولكي دغه جي شروع دغه ایت نشوي نو دي سورة د يسو نمونه ولكي هو مشهور نومي سورة المسد دي او دغه شان سورة اللهب دا سورة چي دي د مكي سورة دي د هجرت نمخ کی نازل شوي په دې صورت کې 15 آیتونه دي. قرآن کریم کې د دې صورت ترتیب دی یو سل یو لسم نمبر 111 نمبر صورت دی او د نازلېدو په اعتبار سره د شپږم نمبر صورت دی د نزول په اعتبار سره د شپږم نمبر صورت دی. لویه موضوع لوی موجود دی صورت هغه دا ده لوی موضوع او اهمه چې کله در سره اسلام او دین نه کنه نو بیا نسب او قوم چاله فایده نه ورکوي. دا لوی موضوع ده چې کله در سره اسلام نه او دین نه نو بیا نسب او قوم چاله فایده نه ورکوي. او په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی زیر ورکړی دی د دین دی او دشمن په تباه کېدو سره او دغه په هلاک کېدو سره. د دې صورت شان نزول څه دی؟ شان نزول دې ته وایي چې دا ولې نازل شوی دی، سبب یې څه و؟ قرآن کریم کې بعض آیتونه داسې دي چې د پیغمبر نه تپوس شوی دی، الله د هغې جواب رالیږلی دی کله داسې آیتونه نازل شوي. او دغه شان کله یو حادثه یو واقعه را پیښه شي، الله د هغې په باره کې څه خبره کوي، آیتونه نازل کی. او کله په دې اسبابو کې یو سبب هم نه وي، الله آیتونه راولیږي. د دې صورت شان نزول دا دی، په صحیح بخاری کې دا روایت ته د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر مکه کې یو غر ته وختو، او روایت کې راځي چې د صفا دې غونډۍ ته وختو. دا کله وختو چې کله ورته الله وي وانذر عشیرتک الاقربین، ای پیغمبره د خپل خپلوان ویروه، د دوی نه شروع وکړه. دغه ټیم کې اسلامي دعوت په اوله پوړۍ کې و، په اولنۍ مرحله کې و. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې غر ته وختو او دا خلک یې راوغوښتو. او دې روایت کې داسې راځي چې اواز یې کو یا صباحا، خلک ټول لاجمه شو، قریش ټول لاجمه شو. نو بیا یې دوی ته دا وویل ارأیتم ان حدثتکم أن العدو مصبحكم أو ممسيكم، كذا تاو استدي سوى ما جي سهر پتا سوى ماني دشمن حملكي يا ما خام با دشمن پتا سوى ماني دي حملكي، أكنتم تصدقوني، تاسو بزما دا خبر اومني. أغوتي نعم ولي نمنو، من پتا باندي چرتر دروغ و تجربة ندكري. تا خو رښتینی صادق او امین سړی، تا خو چې د دروغ نه دی ویلي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د نبوت ملاوېدو نه مخکې هم د هغه د دوه صفات په قریشو کې مشهور و چې یو رښتینی او بل امانتګر و. هغه ورته وویل ته خو دروغ نه وی؟ هغه ورته وویل ښه، چې زه دروغ نه یم او ستاسو زما په خبره یقین دی. نو بیا واورئ فإني نذیر لکم بین یدی عذاب شدید، زتاسو یروم دیو سخت عذاب نچرا روان دی بتاسو باندی.
بعضو روایتونو کې راځي وي دیسې ورته ووي چې کلمه د لا اله الا الله ووایئ تاسو به کامیاب شي او عرب او عجم به ستاسو ماتحت شي تاسو به سرداران شي تاسو به مشران شي د دې کلمې د لاسه به الله تاسو له عزت درکړي. په دې کې ابو لهب هم ولاړو. نو ابو لهب ووي الهذا جمعتنا تبا لك هلاك شوي د دې لپاره چې موږ را جمع کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبر وکړه چې کله ته دا خبر وکړه الله د ایتونه نازل کړو تبت یدا ابي لهب وتب. نو دا د دې سورت شان نزول دی. یو سړی دا سورت ولې نازل شوی دی؟ نو دا واقعه به ورسره یاده ساتي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعوت ورکو هغوی ته د توحید طرف ته نو ابو لهب دا جواب وکړو. په دې سورت کې الله سبحانه وتعالی وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب هلاك دي شدوان لا سنا داب لهب أو هلاك شو تبت هلاك دي مات دي تبادي يدا دوان لسنة أبي لهب دا أبو لهب وتب وغا هلاك شو. دي أولاني كي دعا دا وبدي دوين كي خبر دي سنگ دعا دا يعني بدي أولاني كي خيري دي چي تبا دي شي لسنة دا چا دا أبو لهب وتب نو الله خبر وركو هلاك دي تبا شوي دي سنگ جي دعا دا مدقشان شوي دي أبو لهب ده كنيت ده أو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خپل سوچت رده خپل تره ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم أو خپل نومي ده عبد العزة ابن عبد المطلب دي سم ولكي چره ده كنيت چه ده أبو عتبة ده أبو عتبة ده كنيت نبيوت أبو لهب ولوي وي أبو لهب وتبدي وي جدا لهب بريخنا توي برقيدو توي شغلي توي دور ده شغلي چي ده برقي كان نو ده دير خيستي إنسانو ده أبو لهب ده مخنا دير خيستي إنسان نو زكبيا ده كنيت مشهور شو أبو لهب نو خبل كنيت ده أبو عتبة. سوال دل تزړه کې دا راځي او دا به یو فایده شي چې الله دلته داسې ولې نه وي چې د عبدالعزا دواړه لاسونه هلاک شو یا مات شو ابو لهب ولې یادو خپل نوم به یې د هغه ویلی وی. نو علماو د دې یو څو جوابونه کړي دي. یو جواب دا دی چې هغه په دې ابو لهب باندې مشهور دی په دې نوم یې څوک دومره نه پیژني نو ځکه ابو لهب وی الله. دویم جواب داری چې دا خسته سره و بس الله دا خبر وکړه. دریم جواب دا کړی دی چې د پرې نوم کې شرک دی او الله داسې نومونه نه ذکر کوي قرآن کې چې بای کې شرک دی لکه د نوم څه دی عبدالعزا بنده د څه د عزا نو په دې کې خو شرک پروت دی بندگان خو د الله دي وایي ځکه الله د هغه د نوم ذکر نه کو. بعض علماو دا ویلي دي وی ده ده کنیت ده ده نوم ده ابو لهب ده ده نوم ده نوی زکی ذکر کو. او بعض علماء ده جواب کرده ده وی دی که ده سپکاوی ده اللہ سپکاوی که سنگ یعنی اللہ وی چی دوم رسپک انسان ده چی نومی نالما او ده ابو لهب ده دیکی او قسم سپکاوی هم پروت ده ابو لهب بل یو جواب پکې دا بعض علما کړی دی وي الله په دې د ده کنیت وي ابو لهب لهب خو شغلې ته وي کنه نو چې دا خبر پکې دننه پرته دی چې الله دله عذاب هم په دقه اور ورکړی دی نو ځکه دا ابو لهب وي ابو لهب دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل تره دی او ډیر سخت تکلیف پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورکو ډیر سخت تکلیف
لکه حدیث کې دی چې راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی دی، ربیعه ابن عباد هغه دا قصه کوي. اول جاهلیت په زمانه کې بیا چې کله مسلمان شو وروسته دا قصه کوله، وایي ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدلی و فی سوق ذی المجاز، د ذی المجاز په بازار کې ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدلی و، او هغه وایي دا اعلان کوو چې یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا، اے خلقو لا اله الا الله وایي تاسو به څه شئ؟ کامیاب به شئ. وایي وراءه رجل وضيء الوجه، او شاته به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یو کس روان و ډېر ښایسته مخ و، یقول انه صابئ کاذب، چې پیغمبر به دا دعوت کوو شاته به دې سړي دا وي دا صابي دی. صابي به هغوی هغه چاته وایي چې دین یې پرېښودی، یعنی ده د پلار نیکه دین پرېښودی دی او دا دروغجن دی، خبره ولا مه منئ، زما رواره دی زه پېژنمه. نو دا ابولهب دومره لوی ظالم و، په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې به شاته ګرځېدو چې چېرته به روان و دی به شاته روان، او خلکو ته به دا وایي دلته ګوره مکه کې چې کوم راښکاره شوی دی دا لیونی دی دا کوډګر دی دا جادوګر دی کله به شي کله به شي، او وایي زما رواره دی زه ډېر ښه پېژنمه. نو ډېر اذیتونه ده او د ده بیبي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورکړي دي. دلته دا فایده یاده کوي، ما دا وایي چې دا ګټه موجوده صورت ته چې نسب او قوم فایده نه ورکوي چې کله پکې دینداري نه وي. لکه اوس کې یو سړی دا وایي چې موږ جی اخونزادګان یو، یا موږ سیدان یو، یا موږ میاګان یو، یا موږ مولیان یو، یا زموږ نسب پلانی صحابي ته رسي یا پلانی صحابي ته رسي، او د دې د لاسه عمل پرېږدي او په عمل کې کوتاهي کوي، نو دا بیا د جهالت دی. که چېرته په نسبونو باندې کامیابي میلاوېدی او په قومونو باندې کامیابي میلاوېدی، نو ابو لهب ته به د ټولو اوچته مرتبه میلاو شوې. د ده په نسب کې شک نشتی چې د ځمکې په دې مخ غوره قوم قریش دی په هغې کې دی، او بیا په قریشو کې هم عام سړی نه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره دی، د عبدالله رور دی، د عبدالمطلب زوی دی. خو کوم ځای کې دی؟ جهنم کې دی. وجه دا ده چې عمل نشي، ځکه حدیث کې راځي من بطأ به عملو، څوک چې د عمل د لاسه شاته پاتې شو نو نسب یې مخکې نشي بوی. څوک چې د عمل د لاسه شاته پاتې شو نو د قیامت په ورځ یې نسب مخکې نشي بوی. نو چرته به په نسبونو باندې دا اعتماد نه کوي. نسب صرف دې دپاره دی، لکه الله سورة الحجرات کې سوی یا ایها الناس انا جعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، اے خلقو الله ما تاسو تقسیم کړی په قومونو کې په قبیلو په خاندانونو کې، لتعارفوا چې صرف یو بل وپیژني فقط، بس دې دپاره دی. تکه هر قوم ځکه هر قوم سره تعلق ساتم، دا صرف دې دپاره موږ یادو او دې دپاره بیانو چې موته یو بل وپیژني، یو بل تعارف وشي. نه د قوم په بنیاد باندې ما سره الله حساب کوي، او نه د قوم په بنیاد باندې الله تاسو سره حساب کوي. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، په تاسو کې الله وایي عزتمند سړی هغه هغه دی چې هغه تقواداري. اوس بلال رضی الله عنه ګوره حبشي دی، قومی نشتی، کمزوري نسب والا، کمزوري قوم والا، دا هغه حبشي نه راغلی دی، غریبم دی، بدرنګم دی، رنګیم ښایسته نه دی. نو بیا به مقابل کې ابو لهب ته وګوره، اوس دا وګورئ ځه، ابو لهب دومره ښایسته دی چې کنیت یې ابو لهب دی، ښایست ورسره دومره زیات دی. نسب خو یې تپوس مه کوه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره دی، او مال ورسره بېشماره مال دی، الله به اوس د هغه د مال تذکیره موکړي. او ښه معروف او مشهور او مخوري سړی، جرګمار سړی، عرب، د هغه تذکیره چې په تاریخ کې نه یې کړې نو تاریخ ته نیمګړی وایي. دومره غټ سړی دی په تاریخ کې تیر شوی دی. قریشو به دې راېده و پارزي کې، او د دې تذکیره به یې کول. نو قریش یې پېژني او هغه به قریش پېژندو. خو هغه سړی هغه په جهنم کې دی، او هغه بلال رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي، ای بلاله وایي زه جنت ته ننوتی وم او ستا د پیزارو اواز ما هلته اورېدلی دی، د قدمونو اواز. نو ګوره هغه بلال، هغه کمزوری بلال د دینداري د لاسه کوم ځای ته ورسېد؟ جنت ته. او ابو لهب د بېدیني د لاسه چېرته ورسېد؟ جهنم ته. دغه شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره ابو طالب
دی مخبل تر دی او څومره مرسته د پیغمبر سره کړی خو چې دا عقیده ونه منله او دا ایمان را نوړو د هغه زیب اخر څه شو هغه جهنم شو ولیاذ بالله. نو دا خبر زړه ته کوزه کوي چې دا الله سره حساب کتاب هغه په عمل لی. او ځکه صحیح مسلم کې دا حدیث دی ان الله لا ينظر الى اموالكم ولا الى صوركم. الله ګوري نه مالونو ته ګوري او نه شکلونو ته ګوري. او د الله شکر دی په دې خبره باندې چې الله نه مالونو ته ګوري او نه شکلونو ته ګوري، ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. الله څه ته ګوري؟ زړونو ته ګوري او عمل ته ګوري. بس الله شکل باندې فیصله نه کوي چې دا ښکل او دا بدرنګ. الله په مال فیصله نه کوي چې دا غریب او دا مالدار. الله فیصله په زړه کوي او په عمل باندې کوي. او دا ښکلی مثال دی ابو لهب زموږ مخې ته چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل تره دی، ښه مالدار، ښه ښایسته، ښه مخه وریځ، ښه درون سړی، خو چې کله ورسره ایمان نه و انجام یې دا شو چې الله وایي تبت یدا ابی لهب و تب. بیا د بدر د غزا چې کله ختمه شوه الله سبحانه وتعالی په ده باندې یو بیماري راوسته په دې ابو لهب باندې. او داسې بیماری پرې راوسته سیرت کې راځي چې په هغه بیماري کې به څوک د چا خواله نه ورتلو. نو بیا چې کله دی مردار شو نو خلکو بیا خپل غلامان راولېږل، غلامان په خپل هم رانل قریش، خپل غلامان یې راولېږل مریان، او هغوی له لوړې ورکړې وې او هغوی دې په لوړو باندې داسې و او روان کړی و او بیا یو کندې ته ګذار کړو خاوره بله پاسه واړوله. الله داسې ذلت په ده باندې راوسته و چې کله ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقابله کوله. ما أغنى عنه ماله وما كسب. فايدة ورنكرا دتا مال ددا أواغا سچي دقتليو. ما أغنى فايدة ورنكرا عنه دتا ماله مال ددا وما كسب أواغا سچي قتليو. مال ولا فايدة ورنكرا. زكي روايات كي دي سيرازي دا خبر بده کوله ابو لهب وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کړه دل دعوت ورکو د اسلام عبد الله بن مسعود را روایت دی. نو ده دا وی ان کان ما یقول ابن اخی حقا، کشرت زما دار واره چې کمی خبری که دا حقی کنه. فإني افتدی نفسی یوم القیامت من العذاب الالیم بمالی و ولدی. کشرت دا خبر حقی چې آخرت برازی، نو که دا آخرت راگه نو زبا اللہ لے مال ورکم او دا خپل بچی با قربان کم زم با دا عذاب نو بچ کم کن مال خوما سرکر دیر تی. نو اللہ وزدلت ردو کو دا خبری ما اغنا عنه مالو مال ولی اس فائدہ ورنکر وما کسب او سی چی گتلیو. دا سی چی گتلیو سری دای بچی دی، یعنی کم بچی چی اللہ دل ورکڑو، نو لے بچو فائدہ ورکڑا او نو لے مال فائدہ ورکڑا. دا خبر یاد کی چې هغه بچی او هغه مال ته فائدہ درکې چې هغه د الله لپاره استعمال شي. پاتې هغه اولاد او هغه مال چې هغه تر الله لپاره استعمال نکې نو هغه ته فائدہ نه، الټه ستاسو لپاره وبال جوړې دی شي او نقصان جوړې دی شي. چې الله خو به تپوس کوي، حدیث کې راځي چې د مال باره کې به تپوس کوي د کم ځای نه دی ګټلې دی او په کم ځای کې دی لګولې. د بچو به تانه تپوس کیږي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی تاسو کې هر یو سړی ذمہوار دی او د هر یو نه به د دې ذمہواری تپوس کی، نو د دې بچو په باره کې به زموږ نه تپوس کی. ابو لهب له دغه مال فایده ورنکړه، دغه بچو هغه له فایده ورنکړه. سیصلا نارا ذات لهب، زرد چی ورننوزی باور لمبوالتا لهب. مگوی کن دوور شغلان لمبا غیت لهب وی نو علت کنیت ابو لهب دی اللاوی زبای وورتم دیسی بوسم چی اغبم ذات لهبی اغبم لمبوالی دیسی وورتم ورواچو. وامرأته حمالت الحطب، او خزد داهم چی بارون کی دلرگو دا. و امرأتو خزد دا بم جهنم تزی. حمالت الحطب، حمالا مطلب چی بارون کی و چتون کی. الحطب پاربی کی لرگو تا وی، پاربی کی دا
لرگوتا وی خیدی سمانه نا چه لرگی بارون که دا اول دا خبره چه دا خزا دا بولهب خزا دم گره دا قریشو پا آغو زنانو که دا چه دا پا مشرانو که سابه دا او کنیتی دا ام جمیل مشهور دا پا ام جمیل بانتی او خپل نومی دا اروا بنت حرب ابن امیه اروا بنت حرب ابن امیه او دا ابو سفیان خور دا دا ام جمیل دا ابو سفیان خور دا دی زنانه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا قسم قسم تکلیفون اور کری تھی قسم قسم تکلیفون اور کری تھی سنگی چی خاون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لازیتون اور کول او تکلیفون اور کول نو دغشان و سر دا خز شریک کوا دا خز دی خبر خاون سر بلکو شریک کوا نا اللہوی خز بم دا جہنم تزی و امرأتو ہو دلتا که سوک سوالو کی چی اللہ دا دی دا خاون اگر کنیت ذکر کو ابو لہب نو اللہ دیسی و نوی چی دیسی ولی نوی چی ام جمیل بمزی انوی مولا ذکر نکو نو داغی یو سو وجی دی یو وجه دادا مشهور وجه دادا چه عرب اکثر ده زنانو نمونه نذکر کئی بچه ده نارینه نمراغه بیدی سوی داغه خزا و داغه کوروار و داغه زنانه ده ده عرب و طریقه ده او قرآن کریم خوب عربی جبه که نازل شوه و داغوی چه کم خبر داغوی سر مشهور و مقشن خبره کرده ده نو بس داغی نمی ذکر نکو ذکر کولو ته زورتو منو تکیج داغ خزا معروفه و ابو لہب پخپل معروف تے چی معروف تے نو خزے سدا اغم معروف ہے عام خزے خونے دا کن دویم جواب باز علماء دا کرے ویدہ دیدہ نوم چی دے کنیت ام جمیل دا خیست مور نو دا ندہ مناسب چی دا عذاب خبر کی گی او دا دید دا نوم دی ذکر شی دا دی نوم سر دا عذاب ندہ مناسب خیالم دے دے خبر دا کن لکه ده خیسته مور بی عذاب بوتا میلایی ده خبر مناسب نده نزک اللہ سبحانه و تعالی ده سر ده غیر نم ذکر نکو او صرف دهوی چی و امرأته او خزد آغا ده بم جهنم تزی حمالت الحطب بارون کی ده لرگو ده ده دی سمانه ده نو مفسرین و یوسو مانی ذکر کردی یو مانا وی مطلب ده ده چی دا بم دی خپل خاون سر پا جہنم کی او لرگی براوڑی او دی وور تا بے ورا چی چی دی خاون بندی دا وور تیش یو معنی دا دی چی باراون کی دا لرگو دا دیو معنی دا ذکر کردی دا چی دی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تنگو پا دی طریقہ بندی چی لرگی بے راوڑو آغا لرگی چی پاگی کی بغنی ہوئی او اگر به پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پلارو کی خوراولی نو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم براتو اگر تا با تکلیف ملاوی دو نو زکا اللہوی براون کی دلرگو یعنی آغا چی تکلیف بیورکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پلارگو باندی دریم وجه دایلا براون کی دلرگو یو دریم وجه یا معنی داشوا چی دا دیر بخیل زنانو دا ام جمیل دیر بخیل زنانو سرد دوم رمانا او دوم را هر سه دا با پخپل زنگل تطلا او گیڑه بی رولو دلرگو نو اللہ دیزی که دا غیق بخل تا اشاره اکڑه وی آغا بخیل زنانا دا دا غیق خزا آغا بم پا جهنم کی آغا چی بارون کی دلرگو وا خواب بارون کی دلرگو گوره عرب کرده دا آغا چا دا پارم استعمالی چی چغل خوری دی رکی دا یوزی خبر یوزی ترسی او دا بل آغا بل جی ترسی سنگ باراون که لرگو ده ده وور لگئی نو ده ام جمیل بگرزی ده او ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلاف به خلق را پاسول نو زکا اللوی چه حمالت الحطب باراون که لرگو ده دیر سخت چغل خور زنانو چغل خوری دیلوی صفتو او چغل خوری آغا بیماری ده چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی سوی لا يدخل الجنة نمام چغل خور انسان با جنت تا
مننا نوزي او نورم دير سخ وعيدون راغري وجد هذا چيري چغل خور انسان نقصان دير زياتي دير زيات نقصان كي دومر تبعي كي دومر تبعي چي پلک سات کی کورونا علاقی ملکونا خاندانونا دا طول دیو بسر پا جنگ باندی کئی نو زکر دا چوغل خور بارے کی دمرا سخت وعیدون را گری جی او سخت خبری کری دی شریعت چوغل خوری نزان لیری ساتی دا نصیحت تا طول تا وجہ دا نصیحت منز کی پا دیتا اس تا وکو دا خبر میں رائے دا کڑا چی نن سبا دا بیماری عام شوی دا د نیجدی وقت پوری دا بیماری پا زنانو کڑی رو که پا نارینو که زنانو کڑی رو خوز پا نارینو که مهم شوید تا سر بکی نی بیا بستا خبر آلتا و رسید آقا که بتال رو دیتا تا بوی خبر خونه نا ویا خود داوی ابل توی خبر خونه نا ویا خود داوی دا دیر لوی گناه دا ولی دین ازان لری سات او دارت دا زرن نسیتو کم دا خبر یاد که علماء وی من نم الیک نم عنک یعنی سوک چی تا تر چا خبر رسی نو دے ستا دا خبرم بلتا رسی نو چر تو پاگ سڑی بنی اعتماد نکوی چا اگر نور و خلق و خبری روڑی او تا تر بینی و تا دا اوی خلاف را گرمی تا یقین پا دی خبر بندیو که چی سنگ چی دے دا نور و خبری تال روڑی نو دا قشن ستا دا خبری نور روڑی پا دا با چر تا اعتماد نکی الغرز دا ام جمیل یو صفت داو چی دا سوا دا دیر چوغل خور زنانو اللہ ویدام جہنم تزی فی جیدها حبل من مسد پسر داغی کی رسید من مسد دا پوستکی دا کجورنا بیدی پر یہ سرد کے با اللہ سبحانہ وتعالی دا سی رسی ورواچی پر جہنم کی چاگر دا کجور دا پوستکو نا جوڑا شیوی ولی دیتا دا سزا ملویگی دا خس دا دید مریتا دا پڑا ولی پریوزی دا غی وجه دادا وی دا دی سر یو دیر غٹ امیلو دیر غٹ امیلو دیسی پا دی سینه بای پروتو دا سروز رو امیل با او پا دی امیل بای دیسی لاسو وی دا امیل بزا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا دشمنی کی لگو ماوی دا خبر بای کولا اللہ ولی سزا مقشان ورکڑا چی کل دی دا امیل خورا خود دید پارا چیزی پا دشمنی کی لگوم اللہ تا دا غامیل پا زباندی دا پڑے او دا رسی دا تا مریت وروا چی پا جہنم کی ولیادو باللہ فی جی دیها حبل من مسد کی بعض مفسرین دا خبرم بیانی وی دا ملشیویم پا دی طریقہ دا چی دا یو پیر روان او دا زنگل نے لرگی روڑو او دا پڑے دی تندی تا چی ولو ناگه ده تندین رو خویدو چر تراغه مرهی تراغه ده داگه دلس مردار شیعه او داگه دلس مرد شیعه نو پا دی سرا زمان ده دی صورت تفسیر و ترجمه اختتام تورسیدو او یو پیر بیا ترجمه کچی ملگرو تیادی تبت یدا ابی لهب و تب حلاک دیشی دوان لسون دابو لهبو حلاک شو ما اغنا عنه مالو وما کسب فایدور نکردت مال دادا او غصه چی دگتلیو سیصلا نارا ذات لهب زرده چی ورن نوزی باور لمبو والتا وامرأته او خزاددهم حمالت الحطب چبارون کی دلرگودا فی جیدیها حبل من مسد پسر داغی کی رسیدہ دا پوست کی دا کجرنا